اتفاق ګلاب خان لا کوچنی د ریڅې څخوارق واخستا او مخامخ په څوکې د نوبات په تمکیناست ځاني سخت ارتکوا او ستونی داسې سوځيده چې آن لړې هم نشوي تیرولای د درد به حوصله کړ په لاس کې کوچنۍ کاغذ یې ترڅنګ ناس کاستاوني او تریوی پختل زو یادا ورقه وګرا چې زمانوبد څوم دی هلک لل ري غاړه وروک دا کړه او ورقه تی وکتل بیا یې پل ورغه وویل اتدیر شام مام اتدیر شام نام بردی ګلاب خان یې خبره لظام سره تکرار کړه اتدیر شام بیا یې هلک ته وویل اوس تونهس نام بردی اوس په اړه سم نفر راغلې اوس په اړه سم هوش په اړه سم دا خو په پډیر ځان ماته نوبات راشي هلک لغف لداه پاتید او دی باندي ووت د دې د ځان درد نور هم په زیات شوای وو دای همر پاتید او دی وڑی کډ کای مخه ته ورغی هلته یو پمر پوخ سړی ناستو ورغا کیکړل زو یا و زو یا ځان مډیر زیات خوږي کیږي کله وختي نوبات راکړي خابوي چې تر کلی رسی ګم را باندې مخام کیږي نا سړی په صاحب کې ورته ویل نه ما ماده سیندا تر څلو رو په چټول مریضان خلاصيږي ته هم دلته کې نه اوس د نوو اتره رسیږي سو وخت پر رسیږي زما خو نور طاقت نكیږي ډیره تبه مې ده سړی سر ټټکړ او په ټلیفون بوخت شو ګل افغان په قهر شو او تر خپل څنګه ولاړ سړی تېو ویل په خو به چیتو کو شرمېدل نو سترګې په ښکته واچاوله اوس چې ټلیفون پیدا شو د خلکو لستر کو شرب هم والو ته شرم په ځای ټلیفون ته ګوري سړی ته خندا ورغله مخې تري واړه وو ورور فا کې نوې خبری او خبرار غکړه ما مانو څنګه وکړم دلته ټول مريزان دی بیا غل مغال کوي ولاب خان چې د ځاندار ورخه تا کړای وو درې وخوازید او, او بیرته په څوکي کې ناشست څلور ته شل پاته وی چې نوباتي را ورسید ډاکټر خپل د سکشې سامې کړې او بیا یې ور باندې غاګ وکړ ما ما ست تکلیف دی دی ګلاب خان چې د دردونو خوراډر ورخه تا کړای وو او, او د نوباتي چنډې دوه کبل سخت په غوسه وو په جګه وازي وویل تکلیف تکلیف می ته معلوم کړه زه په هیت لای چې تکلیف میڅای نو تاسو دې څل apparatus لم ډاکټر خپل ایوريزي کاش کړي او به لدی چې ځواب ورکړي مینه یې شروکړه کوم ځای ډیر درد کوي په دې پسې ما غر زادارانه و پوښتا چې کوم ځای دې نه خوګيږي د سر لا ویکتور انیوالېټ اپوتر نو کانو په رې می ټول وجود درد کوي سر میستونه می په خې میمله می پرنجي ګمفسه می, می بهيږي نور په نوڅه درد وای دا سه دردونه دي چې زه ور غټ شو يم تر اوسه مې نه دي لیدلې ډاکټر چې په نخصا کوم څه لیکل قلم یې کېخوت او ګل اف خان ته وخت شو بیا یې جنې و پختل ما ما کرونا خبر نه وي زه نو څه پهېږم ما خپل حالت درتاوهه نور نو ته پوشه او کار دې پوشه ډاکټر یو د ودرې کرخي و لیکي بیا یې نخصاله لری وی ورتونی واوي وایل ها ما واخل دا د وابطي د واخني واخلي قابل تر لرشه چې هلته ټیسټ نه واخلي دا خلا وصادې هم پټاوه چې کورونا وی چې نور خلک درناون نيسي خیر یو سيزويا ګوره چې سم د وادې راتل کلي وي تیر ورس هغه په بازار پر سر کې چې ماينه خانه لري هغه ډاکټر تورغلایوم هادي مرزا زو درته یادوم خدای زته چې په ډاکټرې په هي کې کنه د ورقم ګولیا او یو بوتل شربت را کړل په هیڅ به خرم خو هیڅ تاثیر روان دینه کوي ماما د دې مرست دوا دلته په ولایت کې نشته د خوړو کې کلینیک دی چې د دې نورو غوې علاج وکيږي قسمه مانه نو خدا دا چې قابلیت د ځان ورسوي چې حالت به ستار شي په دروازه کې بخاني ولا شو بیرته ډاکټر ته مخکړ او وی وای ډاکټر صاحب لڅ شي پرهیز وکړم څه شای وخرم ډاکټر چې ډیر به حوصله شوي ورتې ویل تاسو خوړه وفرہ چې وجود دې پر تقویہ شي لاهیز شي پریز مکه و خو ډیر سړ شان مخوره ګلاب خان چې یو په بل پسې ګریوی کول ساوکا ساوکا د کلی پر نور و خوځید د لاره ستړۍ مزاله او څو شمال دغه حالت نور هم بسي خراب کړو کړه چې ورسې نو د طبي په اور کې سو زیدا خزی دې غره چای ورته دام کړ او دوا کې لاسه تو تو دوڅخه د ډاکټر دوي دا هم خوړه خاله شو او د دی ځان درد یې ورسره لږ راکم شو خځې تای مخکړ او په مینا نا کله جاي ورده وایل خدای د خطر سره وکړي دا دی غره چای ډیر خبوطای دی دا د ریش په می حمد د ځاندار قراروي که چې هم په نرمه او مهربانه او په ډاکنداز ورغبرګکړه د رو دي شسړیا په خو هم د بوتیو د ډاکټرانو د سپری ګولای ہوئی لاوس را پیدا شوي د شپې ګلاب خان بیا سختي ته بيونی زوي سر تناست و. او هر شي به ورته لامدا ټوټه پر ټندې هودا نور نو هغه په خون شو درې دلای او د درد لزورېز ګروای هم قرار شوی وو سحر وختي زوي د اهنګر زوي کور د ورغي چې د ورداکو او قابل په لائن کې موټر چالوو سترګو لا سم څار نه کوو چې دې دروازه ور وټکاوله څو شی بې ورسته دروازه څو شی بې ورسته دروازه پر مخ لاس اشو د اهنګر زوي ورختا راووت څو کې څه خبره ده خیریت خوبوي چې په دې شنې سحره خطاوتای د ټلیفون سي راغټي د ګلاب خان زوي ولید چې رنگي الوتای او ناھیله او مجبورې به وسه کړای دی د ګلاب خان زوی وائل وروره خبره تر خیریه تیره ده د ابا وضعیت می خراب دی موایل چی تر سره کدی را سره موایل چی تر سره کدی را سره وړای وای هلته می د کابل موټرونو تر سره ولای وای کای کابل ته ونه رسوم ابا میمری پس تر کو بده سره تل لای وای خو ما خام چی راغلم کاته پولیس ولای کی سخته جګړه و اوس حمله را لدوړ خو بند ده داڅوې ریختیا در توي عملدي خو طالبانو کمی نيولاي او موټر نه پرېدي چې لکلي دي سړک پرلو روان شي له هغه خو حکومت لارابنده کړي او څوک نه پرېدي چې لکلي پرلو راشي سور اوربالدي داڅوې ابا مې کتر به قابل تو نه رسوم نو په هیګم چې ژونداينه پاتې کیږي نخه دای دې نه کړی تاسې ما وایا ته کوله فون زوي تر مرخاته پوري په 2300 کورونو هم ګرځیت او د موټر او لارې پختنه یو کړه بیا یې ځړه طاقت و نه کړ او د سړک غړې ته یې نګ دې د پلار د ما ما خېل کورو ته هغه زوي ته زنګ وو او هغه د لارې پختنه یې وکړه هغه هم په ټلیفون کې هم دا خبر اورد وکړه چې پلارا کې سخت زنګ دی او باندې ده کامکای برزار د ګلاب خان حالت دومره خراب شو چې په تبه کې بهالي کاولا زوی چې د هغه د حالت ولید نو حیران شو چې څنګه او چیرته د علاج لپاره ولي کوي هغه د کلاشه او خو را چارپېره غرونو ته وکتل څو شی به لزام صرفه کړو کړه چې بیا د جمعات پر لور ورمن ډکړه ملا صاحب چې لالهری د ګلاب خان زوی ولید له هغه ځای یې ور باندې غاښ کړ حله کاثناء مشه پلاړ د څنګه دای تاسو شپې په جمعات کې نه دی لیدلای دغه لا فون زغړا چې دې ډېر چټک تک په واجه وسه ده او استمه خود ځواب ورکړ ملا صاحب څو وایم د په وضعیت مې هیڅ خنه دی ولی خدای دې نکړي یو ځل یې دالند کلینیک تور دا ولا دوا یې ډېر بعد نه ده ملا صاحب هلت د واځلې ورغی پرونی ورتوي لیو چې دې لاش لپاره کابل تلارشي دلته په ورداکو کې د دې دې مرز لپاره کوم ځانګړی روختو نشته خا دا, دا, دا خو یې باید خبره نه تدرته کړي همدا یې خو وخت د حرکت وکړي او قابلیت ورسوي ورس ډیره د دی ترماز دیګره رسیدي ملا صاحب ته هم دې لپاره تاسو ته راغلم چې اعلان را تاو کړي اعلان د څه شی اعلان ملا صاحب دې کلی لاره د دوړ خو بند ده نو موټر کل 33 لاشي او 33 لاشي ما وایل کته ویلان وکړي چې خلک راټول شي او اوبو می تر عمومي سړک پکاټ کې را سره یو سي هلته به دې قابلیت موټرونه دي دا سواي ومي سړک خډیر لري دای څنګه یې کوي ملا صاحب بس نور می فکر ته بل سن را راسي بس همدا یو لا را پاتیدا چې تر عمومي سړک یې ورسوم هل طلا غزنې ته خپله کابل پرلور موټرونه دی دوه درې ساعت ته کې تر کابل راسيګم ملا صاحب سره نظر وایل تا خو دې خیر کار دایزه هم د اعلان کوم په ختای دي وکړي چې په خیر یې ورسوي فلاور سپیکر کې د ملا صاحب غوچات شو اعلان اعلان ورونو زمو ګاو تاسو کليوال او عزيز ګلاب خان ډیر سخت ناروغ دی چې دلته علاج نه کیږي دی کليلار هم بندا ده دلته تاسو مه الهدا چیرې را سره راټول شې ګلاب خان په کټ کې تر مو می سړک ورا سوې اعلان دوا ځله تکرار شو دی ګلاب خان زوی خپل کور ته راو دي کور په دروازه کې دخل کو پټه پا ما پاتې شو نیم ساعت بلانه و تیر شوې چې کلي ډاله خلک د جماعت لوري دی دوی د کور په خوا ورا غلل خلک ګلاب خان په کټ کې په چادر باندې کلاک و تاړه کليوالو ځوانانو کټ پوغا کړ هله هله دې غرونو په سر تیراله لاڼډه لاره ایونی وا په لار کې څو ځای تر کټلاند کې آسان بدل را بدل شو او نورو کسانو چارپایي توګه ورکړه خلکو کوکخ کاو چې قرار قرار مزل وکړي تر څو دې دوی په پروايي لواجی ګل افغان پزاب نشي څو ځای خو ان د جیني کسانو په خوې دی, و و دی او کټري کوک شو خو تا در تړلو ورته گاټه وکړه او ګل افغان ته کوم ځان و نه رسید لا رسته غوستړې کوونکې وا او دې غره په سر غزي د لیلار له خطر خالي هم نه و خو دې کليوالو سړې په ځای ولا کې د ګل افخاني د کابل کندهار پر لور غزي د لی مو می سړک ته ورسو حل ته یې زوی په بیډه موټار کرایه کړ کر. او ګل افخاني په درې درې نیم ساعتونو کې کابل خارته ورسو ګل افخاني پرښتون کې بستر کړ خو په هماغه ماخام یې سالانډي هم شروع شو ډاکټرانو ورته څخه januar کړ او پاجل خونه کې تر لازمه پاملرنه و او پاجله خوناکې ترلازمې پاملرنه لاندې وساته ته خدای رحم وو او ګلابخان څو ورځې ورسته بیرته مخ پخه کېدو شو او تر در درمالې نیورسته خپل کور ته ستون شو دې ګلابخان زوی وای د پلار ناروغي زموږه وزینه غمن نه وو دلته پکلی کډې لازم وسیې خدمتونه نشته د ناروغي پاړه زمونږ نه پوهی او بدمرغه جګړه و چې ناروغي او شرایط یې راته ډیر سخت کړي وو خودي کلیوالو مرسته او حقوقي بیا هغه څه وو چې په هغه راز یې ماتلو یتکه راکړه